شو سړی ورک شو شا بالا په غور سره ګوري. وبو کې د سلیم مور دی ګور ته پستر ور دی ګور کته شل سلیم مور کته شو بو کې گاډي کم دی کې دی هغه دی قتل دی بے سر پټ و جیو مړ بو کده کو ورشه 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 جا تو اسی نه مې ما خدي کستي کستي هغه ورخه خراب کما دی اره شاټ اوسه خراب کما دی سلیم مارک د لوکیشن مارک د لوکیشن په تمہارا کور راځه شاته گاڑی لا گاڑی راغی گاڑی یار سلیم دا ما ته واچ کړي کنه سی دا کس ورته ته دا سمو کی راځي ما هاوغ ډراپ ته ډراپ ته کس ما نو مړ سرماړه ته دې لږ لږه یار ته به وځو باندې ولاړ دې کړه اے پانا دا طرف ریده دا کوکو سلمان طرف والا تا برا پا غرمانی کسان دی دا کوکو سلمان طرف والا ورشا امی برا پا غرمانی کسان دی مخامخ کوک والا برا لارشا برا لارشا ام دغا کانی دی آغا دی آغا دی گست طرف تو گورا مارا غرمی تاسی خوزی را خوزی بوشای که را لکوانا تینگا کا دا دا ریوائب کار نده مانا دا دا ریوائب کار نده بچی کوس ممکن تی بوشونو مرده دی دلا پکی ټول مرې کونه ور کړې د دې د لاسه بخ سر خرو کنه سلیم د چیرته لایم د دې د لاسه مړ شو ما دوه کسانو یو می نه کړې ورا تا ویدل نه د دې نه مال چوت کا او د کوکو سلمان طرف ته لاړ شه مخامه غر د بره کسان دي شابه کو پور تر واړه و غنی غېم دي بل کار در سنه کوم چې د ورشه د کوکو سلمان طرف ته راځي که زون راځي مړ راځي اغه مخامه پور ته غرو ګورا سلیمه ور دی کپ دی باندې او بو ته برشه برشه واپس وچه ته شه کسان در ته خیمه سلیم هل شسته ما سره هل شسته ور هل در شسته سلیم وچه ته شه مخه مخه غرو ګوره